زوانونه مرشونه درددلیا زوردلیا کوما د زړه ته تل نظر ته سلام یایو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګری په ټول مخشه په سپیچ شو سپړه متنوایسته وجه سدو په غام په درد په عشقه په ژړو سره نوستي نه کې په خوشي. ملګری زن خال کې آئی چې د شپتوی حالات شپتوی حالات زه یې په بونډری بندې یو زه دلته صرف نن مسید نه یې نوست چې کله هو په مسید تکلیف شو آیا د وزیر ښځه بچ شوی دو آیا د بل پښتونه ښځه بچ شوی دو نه چې د کیمه ژړو توتی را دو په توره زه لس ورځ یود ژړېدلی هیو بېکېره شوی هیو بېدره شوی هیو خو افسوس خبره دا دو چې نن د مونږ او د ننګ هغه مدارونه لرې دو چې په خپله ترساری یې بندو خو مونږ تر بیر عزیز مړه وو په خپله مله په کوټه و مونږ تر بیر عزیز مړه وو خو د بلې شپې روښای پنجپای د مو په ښځه شننه ورځي کم از کم د مو ته دا یمان شي چې پښتلی ملګری زه چې روتلل زه د دوې ورځې نه رومخشه په لیار بنده وم د حیات سره زه پر تا بنده وم خو چې د چېرته توس د ورکې خلک په غام شه لګیا یستی داسې د نن نه دوې ورځې مخشه په میرلی شه جړپ وشو په آش دوه فوجون دوه تلیفون مړه شول بیا چې د خیسوره خلک د شکتوی خلک د شکتوی خلک لیار په خیسوره وغلیدو اغه خلک چې رتله په لیار یې د مختلفې کومې کم کم ویډ کې کښېنول کیلا ته اله کړې وي شرمول یا ریاسته جړپ چېرته شوی دی خلک یې نیسي نسی خو دا مسله دا دو چې که د خیسور دی که د شکتوی دی که د غره خال دی دی خال ته تصورت دا ورکوي چې دا ټول د شتګر دي نو زه ورته وایم چې غار نه غار د شتګر د توکر نه لیمام وو د شتګردي جوړه کړې ملګری میش دا خبره لګیا وي نن کې اریج نن پرې شوله وینه مو پرې شوه چې اله اوکیا جلیون دي خو دا په ښځینه په وړي کې په ستر تکلیف دی بیا چې میږ رزماک نه لوندې د پریاړ په ګټرو تللي چې بیا یې څه ولیدل بیا یې شنه ختي کاډ وخوسته بیا چې د شنډوري ګډ ته روغللي دلته یو ډېر پسول انسان دی او ډېر صوبېدارارۍ چې خپله ښځه به پښتنه وي اته د پښتین تصورات ورکوي خو د یوه د پنجابي د خوشولولو دپاره موږ ته وایي چې ته مخشه نشه تللی چې وینې چې ورته درنه دو شرمول یا په توشه دره غیرات نشته چې اسوکو باروت راکټ شراوي هغه په تو بې پښتنې ترې وي ملګری په ټوله غټه خبره دا دو چې د دلاتب ته یې پښتین درته ومخشه کړی دی زه خپل د پلیسول ته دا یایم توس د میش دپوره ډېر عزتمن یستی توس ته میش په زړه شه قدر احترام لري خو تو ته هو چې په ورساب باندې دفه 144 روسي بیا د ده په خوله عملي کوې ته هو بیا دلته ته د علاقه سیچي وې ته یوه صوبېدار ته جواب نشې ورکولی خو انشاءالله چې میر مشوره وکړي چې د شکتوی خل دلته روست وې انشاءالله ته رزماک شو زه در شروع کښنه دا خبره نشته ورته انشاءالله زه در شروع وځم چې داسې وي چې په دوه لریا کرون وي چې دلته خلک نوست وې میږ ملګري مشوره لګیا کړې دو نو د نارت وزیرو تو سره پر ازما ګرته مخشه تو خو نه رو پرېږدي خو ورته زه درته په شروع کړم ملګری دای په بدمشه خل ډروي تو په توشه پرتیګ نشته په توشه لاندې په بدمشه مې شتیره ماډه روه بدمشه د میش پلور نیکه کړې دو بدمشه د تو ام ای د تو ایسایی که بدمشه کو دا تا دلنګ دا تا د ورتي چلن ورغسته دو دا د خپشتین کوم ورغسته دو تو په تو په نسل شه دمره غیرات نه وو دمره ډېره خو دمره ډېره خو چرګې څوک نه نسي لکه د تو چې د ترېنو 1000 پتلوني را پوته شول تو د غیرات یا تو د نن مشکتلی دی یا تو د تیره مشکتلی دو دشتګردي دشتګردي د ده په رګیله شې دو خو وجه یې بدله دو وجه یې ویله بدله دو چې د مو په مینه باندې ته بچی ته ژوند میلاویږي
د مو د کر پرنګول باندې ته په جیتا کاروبار ملاوي شي د مو پاورل پاول پترل باندې ته په جیتا تعلیم ملاوي شي ویلې چې د کیم د زناور غوند سلوک دای کو نو د مو بچای خو په جیل شل ونای شي د قبیله د سوتل خوبوسی نو تا پلیسی د ته خپل بچی د کمی باول د پرادو کنانی دا د شتګرد خو مرکزی لا دمر کړی دی دا د شتګرد شوری دی دا شتګرد د شتګرد د جی اچ کی جوړ کړی دی دا د شتګرد د دنا سرولا په بر جوړ کړی دی نو په غوړ نه غړ د شتګرد دی ملګری نن د میشه توس د پر سره د عزت خبره دو آیا په درې مسجد شه دا مسجد یې آیا د تو اپګړیوار مشر تیر دی چې د دیسی او د ایسی د چیک ته پر خو کم سر موجود وي آیا چې د تر پر ځای هیڅ خبره ني دای ته په خبره باندې ورڅګاوي چې ورسا چې د مو په ګریپ کې څلې وي آیا چې زری په پندوراوي بیا ته په ګرینی ولې وي نن چې د تر سره خبره ني نن چې د تر سره خبره ده دای چیرې دی آیا چې د غریب سری شده دی مکین نتلا چې بلاته نتلا مشره د تو شده په دنه مخشه کړی دو نن خبره سپینه سره کی دا شکتوی دا د شکتوی علاقه کاپرشن یې نه دی کړی خو زمدای خلک په بولډیزر شخ کړی دی کاپرشن یې نه دی کړی خو په اپرشن نه سخت لاتی چې مانګې لونه ګرځي د چا مړینا درې درې زمن نشته هغه دروازې شه صرف شجنه پرته دي اپرشن دا اپرشن نوم باندې نشته شرم ورسی چې را څوک وایي چې اپرشن دا اپرشن نه دی دا اپرشن نه و دا د طالب خبره نه ده دا د تو د ذات اتو د دولت یا تو د تعلیم خلاف شوی دی نه که د دشتګر خلاف ملګریه کدای دشتګر ور کوي بیا یو ور سلندر کو بیا بیا جاسوس زله جوړ کو بیا بیا یې دا بغیره د ریاست بانی نو دشتګرګي پتو شو ملګریه دای خوده نه تو د امارت مذاکرات کولای شي خدا دې پنځش پېژه وزیره پنځش پېژه زره وزیره مسجد مذاکرات وکړه چې دا کار نه راځي جوړ کی خو تا په د دشتګردی خواشه تا په د دشتګردی شه ملاوي شه نو په غارت نه غار د دشتګرد تل ملګری زله خلق آیا د شکت تر سره پکې یو آیا د شکت تر سره راکټ وخسته یو اته لفتن مردای یا تو درې فوجون مردی نیش احساس ورته لري بدامي کده فوجي مریشي کده طالب په نوم بندوي دا بارود زتي مش نر په خپل خبرانه غوري کپتن نو چچا مرغي تو ته دې را شاپاتني خو شرمولیا لوار دې د شکتی په خال شنو خسته دی نو ده تغنا وزخه دا پلیسی دو چه ده شک تو خال چه زوایو وطرایو چه دا کول ده شدکر ده تغنا حجور شی نو دا پلیسی دی میش بجانی ملگریه پرازماک شه پماکین شه پلادا شه پکاغان پناران شه دای پرکینا جوراوی خوارمون چه دل تا دای ده شدگرده آده جوراوی په مری په دا علاقه شه دای ګولینه لکوي خوارمون چې دلته منسینه دی روي ملګری یې یغزي شه لندوري شي ورته خلق کولام ګرځي خو دلته د خلک د ژوند د پوره دای چیک پوستینه جوړوي ملګری یې د لادلا د لادې شه څه ورځه مخ شه یو بریګډیر وته چې د مکه په وشو نو شرمولیا د بریګډیر چا ورته وشي چې په تاسو ګاډي شه دی خو د دشتګردی پکې د تو په کې راشه د نره کیږي ملګری له ننګ وکې خپل غرات ودارې منظم ودارې چې د تو په تر سره لوار شي چې د تو د مرنه بچای د غیر نه وبوسي نو هټکارې په ځوانون شخوان کو
هتګړه د ځوانونو په وسیله شخوان کو بنګړو د شتینا په وسیله شخوان کو ملګری بیا کدا نه وي اته شي نه ډارې شي د کدا شي د ګلې نه ډارې شي نو تا خو اسرائیل نه دی دا چې د نور دی دا د ایمای د عیسائی د ددن نمبر 1 فوج د اسرائیل نه دی بیا چې د مقدر ګلې وي نو دا سیګار نه ورته ولاړ دی خو شهادت وي د وطن په ننګ وي د ترسره په عزت وي دته د کسانوي چې نن د کلې وچلوي مریض و دغ نان ته وتل وي بیا ووځي بیا ووځي چې څه پرې مې شپله ترسره ته عزت لګي وړه ملګری کم کم دی د لمونځه ټیم دی خو نن مریض د شرم نثار نه شي چګولی ویلی نه شي چګولی زره خلک هیڅ زروار دی دا زروار نه دی دا بدماش دی قانون این دموت کړی دی نو کډر بدماش وی به د یوې پورا د زوال ورځ وی ان شاء الله په ګرنی سره ورونه سی خامخه ملګری تاس کتلی دی چې کله کوم سړی ډیر بدماش وی بیا دار په دار هشي دار په دار خدا شرمولای پیږي نه کله وی بنگال هدر نه لور او شرمولیا او د د د بجوا د خوشولاور پورا ویلوړه پښتانه او د ایپسی ولا آیا د تو خیر مرباج تو تا فریدای بجولای بیتنای مسید امزای وزیر دوار پا ایپسی شه خودول تا یو پنجابای لفتن کپتن خوشولاوی چه بلا ورد مکدایش مخ شه سکیل چک شه شرمولیا چه کلا پا تو پا خیبار پا بلزی اپریشن و ایپسی ولا د تو شده باج تو چه پایر می شوی ده تو شده باج تو نو دا جنگ ده تو ندائی دا جنگ ده سیاسی پارتی دائی ادخ جنگ نه جمعیت پوته دائی نه انتی پوته دو نه بلا پارتی پوته دو دا جنگ ده تو ندائی دا ده ایزاد بیزدی ده تو ندو نو پا کلاکا ورو وزی پا نرا ورو وزی کم سر ورو وزی خویو سوول در تا که جن یا تو تا دا سوول که چه کلا ده لنجاوی ده اتن نزایه جه مالک یا کسانه وی کردی جه چیز اتا تا وطلوی خویو سوال در رکه جه ننو مالک پا گره میشه رو نسی خان خان خواه رو نسی چنو دا ده مالک ده تا اویا یا چه ده مو لحجا ساخت دو کدایش یمو پا لحجا شه پارخوی من ده تا پا پستاور سرا وجه غیزا کانوی تا ده پا کوره نا بلک در تیر جاو پر کوی نا چه پا کوره وی نه ور ده خطوی زنه نیستو سو زتیم نو خلا در منزتیم دی انشاءالله چه که جیت بی ورسرا که ایتم بی پا دخ پلا بندو دیده دمیج بی نتیابی مانانا شکریا بیرا مانانا المنزینا وکیس